السلام علیکم سټوډنټس په نننۍ ویډیو کې به موږ د کلاس 10 میث چپټر 5 او ډیر اهم ټاپک په باره کې ډسکشن کوو چې هغې نوم دی فنکشنز. دې ویډیو نه مخکې ویډیو کې موږ باینري ریلیشن په باره کې ډېرې ډیټیل سره خبرې کړې وې. که هغه تاسو نه وي کتلي نو هغه ویډیو ضرور وګورئ. د هغې لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې میلاو شي. ښه اوس راځو فنکشنز له. فنکشن څه ته وایي؟ سپوز ما سره دوه سیټس دي، یو A دی یو B دی. صحیح ده؟ وی هر باینري ریلیشن اف فرام A to B چې هغه کې دا دوه کنډیشن وي، هغه ریلیشن باینري ریلیشن ته موږ فنکشن وایو. کنډیشن کوم دي؟ نمبر 1 چې ډومین چې کوم دی د اف چې کوم ډومین دی هغه به د سیټ A برابري. او بله خبره پکې دا ده چې دا څومره آرډر پیرز دي په دې اف کې که نه، نو د هغې په فرست الیمنټ کې به کله هم ریپیټیشن نه راځي، نو دا به فنکشن وي. نه راهیستی دی چې موږ له دې کې دوه سیټس راکړي دي، یو A دی هغه کې دی 1 2 3 او یو B دی هغه کې دی A B C D. which of the following are functions؟ وایي دې کې کوم فنکشنز دي؟ صحیح ده. نو که تاسو F1 وګورئ که نه، زه دا F1 دلته چک کوم. F1 is equal to دې کې څه دي موږ سره؟ فرست الیمنټ څه دي؟ فرست الیمنټ دی یو A دی، یو دا 1 دی او یو 2 دی. نو دا که زه یو سیټ کې بند کړم که نه، نو د دې سیټ نه دا چې کوم ډومین دی، صحیح ده که نه، دې ته وایي ډومین اف اف. د دې سیټ نه دا سیټ د دې برابر دی د دې A، دا چې کوم موږ له راکړه شوی دی نه برابر که نه، ځکه چې A کې خو 3 دی 1 2 3 ته دې نه دی ایکول. نو دا کنډیشن فیل شو په دې سیټ کې، په دې ریلیشن کې. نو موږ به وایو چې دیس از ناٹ ا فنکشن. نو موږ به ډایرکټ سمپلی دی F1 ته ولیکو چې domain of f is not equal to A. So the f چې کوم دلته F1 دی که نه، so F1 is not a function. دا فنکشن موږ سره نشي کېدی. ټیک ده که نه. اوس نمبر 2 کې وګورئ فنکشن چې کوم 2 فنکشن دی، د دې ډومین څه دی؟ یو دا ایلیمنټ دی 1، یو دا دی، یو دا دی، یو دا دی. ټیک ده که نه. نو د دې که زه ډومین وګورم، ډومین اف F2 is equal to 1 2 3 او 3 چې په ریپیټیشن پکې نشته نو 1 2 3 او دا ډایرکټ ایگزیکټلی ایکول ټو دا A دی. خو که تاسو دا دویم کنډیشن وګورئ، there should be no repetition of all order pairs، no repetition of first element. ټیک ده که نه. دې ځای کې دا یو شی ولیکئ، فرست ایلیمنٹ چې په کوم آرډر پیر کې وي په هغه کې به موږ سره ریپیټیشن نه وي. خو دلته کې که تاسو چک کوئ ګورئ، یو دا دی 3 فرست ایلیمنٹ او یو بل ځای کې هم فرست ایلیمنٹ دی، نو فرست ایلیمنٹ ریپیټ شوی دی. نو دا سیکنډ کنډیشن دی کې سیټسفای نه شو، موږ به ووایو چې دا هم فنکشن نه دی. نو زه به دې ته ولیکم چې F2 is not a function. او فنکشن ولې نه دی؟ ځکه چې دا 2 نمبر کنډیشن نه سیټسفای کوي. 2 نمبر کنډیشن څه دی؟ ریپیټیشن پکې دی، ریپیټیشن ان فرست ایلیمنٹ اف آرډر پیرز. آرډر پیر کې چې کوم فرست ایلیمنټس دي هغې کې ریپیټیشن شوی دی. ها نمبر 3 والا فنکشن ته وګورئ F3. نو د دې به اول تاسو ډومین چک کوئ چې ډومین د دې F3 څه برابر دی. ګورئ ډومین یې دی فرست ایلیمنټ، ټول فرست ایلیمنټ 1 2 3. نو 1 2 3 شو که نه، 1 2 3 ډایرکټلی دا وګورئ، دا چک کوئ دا د A برابر دی که نه، ایکول دی که نه. نو فرست کنډیشن خو موږ سره سیټسفای شو. دا یو. اوس دویم نمبر، there should be no repetition of first element of all order pair contained in it. وایي دې فنکشن کې دننه چې څومره آرډر پیر وي که نه، نو دې ټولو کې به فرست الیمنټ کې ریپیټیشن نه وي. نو تاسو وګورئ فرست الیمنټ کې چېرته ریپیټیشن شته؟ نشته دی ورکې. نو دویم کنډیشن هم سیټسفای شو، نو ریپیټیشن به زه دلته ولیکم ریپیټیشن. او دلته به موږ ولیکو چې F3 is a function. F3 is a function. دا موږ سره یو فنکشن دی د دې ډیفینیشن مطابق. او F4 چک کوئ، F4 کې تاسو ډومین راواخلئ، د F4 ډومین راواخلئ. ګورئ ډومین اف F4 is equal to ټول فرست ایلیمنٹ یعنی 1 2 3 بشي.
او دې کې ریپیټیشن هم نشته 2 3 دا موږ سره A دی او دا بل کنډیشن چې کوم دی ریپیټیشن هم پکې نشته فرست الیمنٹ کې ریپیټیشن شته نشته پکې نو دا F4 هم فنکشن دی F4 is also a function خو فنکشن خو اوس موږ وپېژنو که نه چې فنکشن څه ته چې دوه کنډیشن سیټسفای کوي باینري ریلیشن هغې ته موږ فنکشن وایو اوس د فنکشن ډومین څه ته کو ډومین څه ته وایي او رینج یې څه ته وایي ګوره سپوز ما سره یو فنکشن دی اف د سیټ A نه سیټ B ته صحیح ده دې کې چې دا کوم پیلنی سیټ دی دا دې ته موږ وایو ډومین اف اف څه ورته وایو ډومین دا چې کوم بل سیټ دی B دې ته موږ وایو کو ډومین ټیک ده که نه او ور چې د فنکشن کې چې دننه کوم ارډر پیر یو هغه ټول ارډر پیر کې چې کوم سیکنډ الیمنټس دي که نه هغه ټول نه موږ یو سیټ جوړ کړی of all order pair second elements of our order pairs ټول order pairs او چې second element موږ راواخلو هغې ته موږ وایو دا د دې فنکشن څه دي رینج دی اوس د دې اګزامپل نه به تاسو پوه شئ ګورئ دا موږ سره څه دي یو سمپل فنکشن دی یو سیټ موږ راخیستی دی A او هغه کې موږ اچولی دي 1 2 3 بل سیټ دی موږ سره B او هغه کې موږ سره 1 نه 6 پورې نمبر دی ټیک ده او فنکشن ډیفاین شوی داسې دی څنګه چې تاسو دې پکچر کې ښکاري ټیک ده که نه نو ګورئ بای ډیفینیشن دا فنکشن دی A to B نو ګورئ اولنۍ خبره دا ده چې دې کې ډومین څه شی دی دا ډومین دی A ټیک ده که نه نو زه به دې سیټ سره لاندې ولیکم چې یا دې ځای کې به ولیکم چې دا څه شی دی ډومین دی ډومین آف this function f سیټ B ته به موږ څه ویلی چې دا کو ډومین دی سیټ B ته به موږ دا کو ډومین دی کو ډومین او اوس چې دې کې کوم میپینګ شوی دی ګوره دې د 2 4 اور 6 لکه دا موږ سره داسې دا فنکشن ډیپاین شوی دی اف دې کې ټول داسې ارډر پیر دی 1 2 یعنی 1 2 سره میپ شوی دی بیا دی 2 4 مطلب 2 پکې 4 سره میپ شوی دی او 3 6 یعنی 3 پکې 6 سره میپ شوی دی نو که دې کې اوس موږ ټول سیکنډ الیمنټ راواخلو که نه دا نو دې نه به موږ سره دا سیټ راشي موږ سره به 2 4 6 نو دې سیټ ته به موږ وایو رینج ټیک ده که نه نو زما دلته ډایرکټ دا لاینونه راغلي دې ته به زه ولیکم چې دا درې چې کوم الیمنټس دي دا د دې فنکشن رینج دی موږ ډسکس کوو کاؤنټ د فنکشن او کاؤنټ د فنکشن کې اولنی نمبر دی موږ سره انټو فنکشن انټو فنکشن څه ته وایي سپوز ما سره یو فنکشن دی که نه اف نو هغه اف فرام سیټ A to B دی یعنې داسې دی دا فنکشن A to B دی نو دا فنکشن به انټو هلته وي چې کله د دې فنکشن رینج د دې سیټ B برابر نه وي ټیک ده فار ایگزامپل زه دلته کې ما یو دوه سیټس اخیستي دي او زه یو فنکشن ډیفاین کوم اف هغې کې زه اچوم 1A 2B اور 3A نو دې ته دا فنکشن دی ځکه چې دا فنکشن ډیفینیشن سیټسفای کوي نمبر 1 ډومین آف اف از اکول ټو 1 2 3 وچ از A دا A ته جوړ شو واپس او دی سیکنډ فرست الیمنٹ کې ریپیټیشن هم نشته دی نو هغه دویم کنډیشن هم سیټسفای شو ټیک ده دا فنکشن دی خو اوس که تاسو د دې رینج وګورئ که نه رینج آف دیس اف رینج څه ته وایي سیټ آف آل سیکنډ الیمنټس آف آل ارډر پیر نو ګورئ دا دواړه خو سیم دي A دی او دا بل B دی نو دې کې به موږ سره رینج کې څه راشي A او B به راشي اوس A او B چې کوم دی دا د دې سیټ B برابر دی نه دی برابر که نه نو ځکه دا چې کوم دلته کې وایي ناٹ اکول ټو B نو د دې ډیفینیشن مطابق دا چې کوم فنکشن دی از انټو دا کوم فنکشن موږ سره رالو دا انټو رالو ون فنکشن څه ته وایي سپوز موږ سره یو فنکشن دی اف فرام A to B نو دا اف به 1 1 هلته وي چې کله دې کې چې کوم ارډر پیرز دي د هغه سیکنډ الیمنټس کې کله ریپیټیشن نه شوی نو هغه سره موږ سره به څه به 1 1 فار ایگزامپل زه دلته کې دوه سیټس اخلم A او هغه کې زه اخلم A B C یو سیټ کې بل اخلم B او هغه کې زه ځان سره لیکم 1 2 3 یعنې دا دوه سیټونه ما وایسته نو زه یو فنکشن جوړوم 1 یا A1 A2
یا A3 دا به فنکشن نشي چې دې ځای کې تاسو A2 ولیکئ که نه نو دا به فنکشن نشي ځکه چې پیله ایلیمنټ کې به ریپیټیشن وشي ټیک ده که نه نو B2 اور C3 نو که تاسو اوس دا فنکشن وګورئ که نه د دې دا فنکشن خو دی ډومین هم د A برابر دی او که اوس تاسو وګورئ په دې فرست ایلیمنټ کې چېرته ریپیټیشن سیکنډ ایلیمنټ کې چېرته ریپیټیشن نه دی شوی صحیح ده که نو دا دیس از 1 1 ښه جي په تھرډ نمبر کې موږ سره د انجیکټیو N2 and 1 1 نو ګورئ N2 and 1 1 دواړو نه پته لګي چې N2 مي او 1 1 مي نو ګوره زه به وایم چې let f be a function from A to B then this f is injective f is 1 1 f is N2 और दोन सेकंड नंबर कि f मंग सर सही is 1 1 यानी 1 1 मी او n2 می هو 1 د پاره تاسو کړه منګ n2 د پاره دا کنډیشن ویلو چې فنکشن به n2 چې کله د دې رینج منګ سره د b برابر نه ٹھیک ده کنه او 1 1 بالته چې نو ریپیټیشن in second element of all order pairs څومره order pairs شپ کی کنه د دې په سیکنډ ایلیمنٹ کې ریپیټیشن دی نو دا ډیفینیشن هم تاسو کتای شئ چې انجیکټیو دی ته وایي او تاسو پکې بیسک داسې ځونه هم کتای شئ چې ریپیټیشن به هم کې وګورئ چې نشته او رینج به هم وګورئ چې د بي برابر نه دی فار ایگزامپل زه دوه سیټ اخلم 1 2 3 او یو بل سیټ اخلم اینډ هغې له زه نوم ورکوم بي او هغې کې ږدم A B C D ټیک ده که نه نو ګورئ زه یو فنکشن داسې ډیفاین کوم چې دې کې دا اډر پیر دی 1A 2B او 3C نو د دې په دا فنکشن شو ځکه چې فرست ایلیمنټ یې چې ټول راټول کې نو ډومین دا برابر دی او ریپیټیشن هم پکې نشته اوس که د دې ته تاسو رینج وګورئ که نه د رینج د دې فنکشن رینج وګورئ رینج اف دیس اف هغه څه دی A B C او دا د سیټ بی برابر دی چک کوي نه ځکه چې سیټ بی کې ډیم دی نو دا خو انټو خو شو 1 1 هم چک کوي 1 1 دپاره چې د سیکنډ ایلیمنټ کې ریپیټیشن شته نو ریپیټیشن به زه ولیکم ان سیکنډ ایلیمنټ نشته پکې نو 1 1 هم شو ګورئ انټو هم شو او 1 1 هم شو نو دې فنکشن ته به موږ ویو چې کوم چې انټو می او 1 1 می هغې ته به موږ ویو چې دا څه دی انجیکټیو دی سو اف از انجیکټیو دا موږ سره انجیکټیو ده بل پکې دی موږ سره انټو څه ته وایي چې let f be a function from A to B then f is onto f range of f is equal to b یعنی چې رینج د دې f رینج b برابر نو دا انټو دی چې نه برابر نو دا انټو دی دا از دا کوي بس سمپل او بل نمبر پکې دی لاست نمبر 1 1 and انټو 1 1 and انټو او دې ته بل ژبه کې موږ وایو چې بایجکټیو هم دې ته موږ ویلی شو ټیک ده که نه بایجکټیو فنکشن نو ګوره بایجکټ د نوم نه پته لګي ښکاره نو موږ وایو چې let f be a function from A to B then f is bijective if number 1 f is 1 1 and onto چې 1 1 می او onto می نو بیا به دې ته موږ دا bijective function دی